سنسيورتي دیکھو گور لینس خو بالکل مچڑے پاتش وجه رو یرو مچڑے ور چکم شتا زیات او کموی کانال ت ٹریکس مثال ٹریکس فوریکس ما زیات کو نو چ فوریکس ما زیات کو دے مطلب دا شو چې زما فوریکس پا چې ز کراډا ج کو دا با سلان دی راجی او دسه بنجی ته زیات دو کم دو دغه دا دغه طریقه دا پوشوی داسې فورکس ګوره لکه ښکته به داسې بازي داسې بره ځي که نه دې خو ګوره چې کرخه پل کې نو د دې مطلب داسې ستا خوب به داسې روان وي او چې کرخه ته کمې کرخه مطلب کمې که نه دا کرخه شو ګوره اوس دا فورکس دی مونږ سره دا فورکس دی مثال داسې ما زیات کړو د زیاتېدو مطلب دا دی چې دا به وګوره دا دې کې ګورئ کیمرا پکې څنګه ده هغه کېږي ونی نو تاسو کوشش کوئ دا ګورئ سیزن ایکسپرټ کاري درته سیزن ایکسپرټ تاسو په سیزن ایکسپرټ کې پرېږدئ تاسو د جیرو په حساب سینسیویټي بالکل مه چیړئ مه دا چیړئ مه دا چیړئ که تاسو چیړئ معمولي چیړئ څه ګوره هغه ته وړي کسٹمایز ته وړي کسٹمایز مطلب دا چې ته د خوښې سینسیویټي جوړه دا لپاره چې خپلې درک کړي څوک چې کمه جیرو استعمالوي دا استعمالوي دا استعمالوي دا بیا چې جیرو هم پکې استعمالوي او نان جیرو دواړو دپاره سیزن ایکسپرټ دی کې سکوپونه هر څه کنټرول کېږي بل پر هوا چې ولاړې داسې مطلب د هغې سپورټ دغه کمزور یې که نه لکه مطلب کنټرول دې سره دا وګوره دی خو دا دا په کار دی مطلب که نه دې سره دا په کار دا دواړه ورته مطلب ساتي دا د لاس کې شو مطلب اوږې ته که نه چې خوځي نه ډېر دا بل لاس کې شو مطلب ستا دا دواړه چې لکه کابو کېږي نو دې دپاره دا وګوره دا اوس د ناستې وګوره څومره فرق کوي سپریم چې داسې طریقه غواړي لیکونو کې بیا دواړه اخلی ستا هر یو دغه به لګي د ولاړې خپله غي پوه شوې دا طریقه ده بل اصل مطلب زه درته د سیټنګ ښیم که نه اډوانس سیټنګ به څنګه ساتئ انورسر مارک وګورئ تاسو به په انیبل ساتئ دویم چې دی جمپ کلیم دا سپریټ باندې به ساتئ ټیک ده دا هغه سیټنګ دی چې کوم اوس اپډیټ راغلی دی دی خوا کویک ترو چې دا به تاسو په ډیسیبل ساتئ داسې وګورئ دا هیډ شاټ ساؤنډ شو مطلب انیبل شو دی کې چې د میرج کراچ ان د برونز دا ډیسیبل شو ورپسې دا ټروبل سویچ ساتئ ټیپ ټو مارک لوکیشن دا ډیسیبل ساتئ دی کې چې دی دا بل دی د وګوره ډیسیبل دی پی سی انیبل ساتئ ترو پکې انیبل ساتي سلایډ ارینا مطلب که تاسو سلایډ وهئ که نه سلایډ وهئ نو تاسو انیبل ساتئ د پی پی ډاینامیک هولډنګ ډیسیبل ساتئ دی کې مارک سټایل وګورئ ماډرن ساتئ ماډرن مطلب دا دی یو خوا وړو کې ډبل مارک ښیي که نه اوس دی کې دا مارک دا ماډرن دی دی کې چې دی د کس ډبره وي که نه اوس دا مارکو ګورئ ښه دی کې مطلب ایڈوانس کې زه تاسو ته اوس ماډل مارک که نه دا اوس کلاسیک شو ګوره دی ته وګوره ګوره دا چې دوه درې مارک ولګي که نه نو د کس پته نه لګېږي ښکاري در ته نو دا چې کوم دی تاسو پرېږدئ په څه کې څه مارک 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 کچر تو راڑے ورکشی اوہو آو مارڈن مطلب گو رہے مارک دی لوکیشن واتچ آؤٹ گو رہا دا کس نا مطلب دلتا کس بھی کنا تا تا برا خی چی مثلا دلتا کس تے نشان پی بھی نو ڈسٹاپ کئی دینا کنفیوز کی گی نا خا دا خو دا شو نو گورا ام اسسٹن دے کنا گورا دا چھ تا انیبل کی نو دی کستا دا دا غد پارا پکار دے مطلب تا پا ارینا ٹیڈیم کی مثال روم دی اندر سے گیم کے نو دا گورا ام تا گورا ام ہیڈ تا زی لند زی دا پارا دا پکار دے خا
او کلاسیک کې دا نه دی پکار کلاسیک کې به ام اسسټن دا ستا ډیسیبل وي بل آوټو هیډ لوکیشن ګوره دا انیبل وساتئ دې کې بل دا شی دی چې مین سکرین آوټو مارکر کنه مطلب سکرین آوټ مارک دا به تاسو په کلاسیک موډ باندې ساتئ دې کې دا بلو بل هیلینګ انیبل ساتئ آوټو اوپن ډور مطلب چې دا بعض خلک وایي زموږ زه دروازه کولوم نه کولاوي که نه نو هغه تاسو دلته ډیسیبل دا چې ووهي نو بیا دروازه خپله نه کولاوي نو دا آوټو کې پوهم دې پسې ډیفالټ دی پیراشوټ فالو که نه مطلب د فالو دپاره که نه دا ګوره انیبل ساتئ دې کې وګورئ میچ آوټ میسج دا مطلب وګوره میچ کې هغه راځي نو انیبل ساتئ د سویچ تروبل د ریجیکټری لاین دا انیبل ساتئ دې بل سیټ ته وګوره دا کنټینیو جوړ یوز بینډیج مطلب اکثر له خپله بینډیج نه لګي ته بار ځل وایي نو هغې دپاره انیبل ساتئ یو بینډیج وهي ورپسې دویمه بله لګي ورپسې بلاک سارټ وارننګ دا تاسو ډیسیبل ساتئ هوریزونټل سویپ دا وګوره اکسلریشن دا انیبل ساتئ ورپسې هولډ ټو اوپن میپ دا انیبل ساتئ دې پسې دا بل وګوره دا آوټو اکویپ دا ډیسیبل ساتئ دې خوا ډیفالټ منی ویپن کیریر دا مطلب میچ کې ساتئ فایر دا انټرپ دا وګوره دا تاسو فایر باندې ساتئ ریلوډ که نه دا فایر کې ساتئ دې کې وګورئ جیرو چکه خان ایم فیوچر دا هم تاسو ډیسیبل دغه سیټنګ دی بس دې کې هغه ساتئ په دې هغه کې وګورئ مطلب بیسک کې درته ښیم پہلے کے لکھ دی تھی مطلب ڈسپلے لفٹ سائڈ فائر آلوے دا گورے آلوے بانے ساتھ شارٹ گن فائر ٹیپ شو دا بولٹ ایکشن رائفل شو دا ٹیپ بانے ساتھ دیکھو گورے سکوپ کے گورا یو ہولڈ دے او یو ٹیپ دے یو مکس دے گورا ہولڈ مطلب دا شو اس گورا ہاں اس ٹیپ بانے ماں پریخے یو زل میں کلک کو دا پاتے شو دا اوس دې کې چې دا هولډ ته مې وړ مطلب چې تا نیولی کار کوي چې پرېږدي ایسته کېږي ښه دې نه پس بل چې دی مکس کې چې یو ځل وایي پاتې کېږي او چې ډېر وخت یې نیولی بیا ایسته کېږي دا د مکس دا طریقه ده یو ځل دی والو پاتې شو او چې ډېر وخت یې نیولی پرېږدي بل دی چې دا د مکس نو باقي ستاسو خپله پوهېږي چې څنګه کوي دلته ګوره کویک سکوپ سویچ دې ته به ډېر خیال ساتي بعضې خلک سکوپ کولاوي ډېر وروسته کولاوي کوي نو شرک سره چې سکوپ کولاوي که نه نو تاسو انیبل پرېږدي دې کې دا ګوره سایډ بټن ټیپ ټو یوز باندې پرېږدي صحیح ده که نه دې کې کیمرا روټیشن ویل دې ته به ډېر خیال کوي په دې اوسني هغه کې دا ښکاري درته کیمرا روټیشن دا تاسو مطلب کیمرا روټیشن تاسو ډیسیبل باندې پرېږدي دا د دې دغه وکنه دې کې بیا پیک سیټنګ وګورئ دا انیبل ساتئ دې کې چې دی وګوره پیک موډ مکس یې پرېږدی هولډ یې پرېږدی مطلب وګوره پیکونو کې دا شی اوس پاتې دی داسې که نه مطلب دا وګوره بیا به وهي بیا به وهي دې دپاره بیا سیمه دی دې ته به تاسو یوز کوئ پیک کې زه هولډ استعمالوم مطلب داسې کا واپس یې ایسته کېږي نور خپله پوهېږه چې تاسو په مکس کې ساتئ هولډ مطلب دا کدی نیولې کار کوي که پرېږدي نه کوي کار او د هغه مطلب دای کن دا ټیپ مطلب چې وی وهي بس هماسې پاتې دې کې پیک ان اوپن سکوپ بعضې خلک پیک وایي سکوپ آن کېږي ګورئ دا اوسه تېرې وینې کار درته سکوپ دیوالو کولاو شو سکوپ مې ونیو کولاو شو بعضې خلکو ته دا اپشن آني بیا تپوسونه کوي نو دې دپاره تاسو چې دی دا پیک ان اوپن سکوپ ګورئ دا تاسو ډیسیبل کړئ کیمرا روټیشن ویل لیننګ دا تاسو ډیسیبل کې پردي نو دا وړوکی شان سیټم وو دا تاسو پرېږدی نو سکوپونه موټونه هر څه به خپله ټیکي ډېر کسان دغه کوي که نه تپوسونه کوي نو چې داسې حساب دی ما ته سینسیویټي راولېږه بس د سینسیویټي دغه څو دغه یو چې درته نه پوهېږي